بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم باسط خان راغلی یونیورسٹی تا او د یونیورسٹی د بی ایس ایڈمیشن پرون لاسٹ ڈیٹ او د دین پس ان شاء الله میرٹ لسٹ سٹارٹ کیږي ما چې کله ملک یونیورسٹی کې ایڈمیشن کوونو زیات ملګرو برته دا خبره کوله ډیر نږدې ملګرو ډیر کلوز فرینڈز برته دا خبره کوله ایون رشتہ دارانو به هم دا خبره کوله چې تا لبه لبه ملک یونیورسٹی کې ایڈمیشن وکړو ملک یونیورسٹی پر رینکینګ کې بیکاره ده مطلب نه د یونیورسٹی نو اگر ڈسکریج کولم بھائی نو ما هم چې کله ته ایڈمیشن وکړو نو ماته د یونیورسٹی د رولز ریګولیشن او د یونیورسٹی د ډپارټمنټ او د ټیچر د اسره ته پته نه و نو زو ما ملګرو ډیر زیات ڈسکریج کولم نو چې کله یونیورسٹی ترالم نو یونیورسٹی کې بیا زموږ ټول روز به موډ آپ و چې لکه مونږ بلا په ملک یونیورسٹی کې ایڈمیشن وکړو نن هغه کسان چې هغه پشاور یونیورسٹی ته لاړه مردان یونیورسٹی ته لاړه داسې اسلام آباد ته لاړه دغه زګونو کې ایڈمیشن وکړو نو مونږ هم ډیر زیات خبرو چې لکه زموږ ملګري داسې زګون ته لاړه مونږ یې لبله ملک یونیورسٹی ته رالو او هغوی به هم هر ورځ مونږ بیا دا پیغور به راکوو چې تاسو یې لبل ملک یونیورسٹی مونږ چې به هم کله یونیورسٹی ته راتلو سهار به هم ځان بس له تیار کړو نو هغه ملګرو به مونږ باندې اوازونه کول چې ځوانان یې لبله ملک یونیورسٹی ته روان دي نو چې کله به مونږ یونیورسٹی ته رالو نو زموږ به هم بیا ټول ورځ موډ آف و لکه دا چې مونږ څه کړي ایون مونږ دومره شو چې په هغه ایډمیشن کولو باندې مونږ بیا ستومانو نو نن هغه کسان چې اونو درې څلور کاله ځای کړو مونږ زیات کسان له ډیسي مخامخ راله فیس ټو فیس راله مخامخ راله چې پامونه وسره دي او په ملک یونیورسٹی کې زموږ بس ایډمیشن رالله او دا یوازې د ځان خبره نه کومه ستاسو سربم دا فاټ شوی مطلب چې تاسو هم کله ایډمیشن کوو په ملک یونیورسٹی کې زما زیات فرینډ چې کوم دي په دې یونیورسٹی کې چې کوم ایډمیشن کړی دا هغوی به هم د هغوی سربم دا فاټ شوی چې مطلب رشتہ دارانو ډېر نږدې نږدې ملګرو هغوی بل دا پیغور ورکړه چې تاسو لبله په ملک یونیورسٹی کې ایډمیشن کړی دی نو نن هغه کسان نازي په ملک یونیورسٹی کې ایڈمیشن کې پامونه وسره دي او ګرځي را ګرځي کله یو ډپارټمنټ خدای کله بل ډپارټمنټ نو هغه د مور او پلار هغه دونه پیسې او د ژوند هغه قیمتي وخت درې څلور کاله ضایع کړل واپس زموږ بسی ملک یونیورسٹی ته راو هغه کسان نه چې کم زموږ بسی خبرې کولې نو هغه کسان زو نمونه نشم اغستې زموږ د کلي دي هغه زموږ کلاس فیلو ایونو رشتہ دارانو نو زو نمونه نشم اغستې خو زما د هر ویډیو ګوري په هر ویډیو باندې کمنټس کوي هغوی ته زو دا خبره کوم چې ملک یونیورسٹی خو نه وخنو تاسو وته ولی رالی په ټیم ته مونږ سویلې نشو ځکه چې مونږ ته هم د دې ادارې پته نه و او مے بی مونږ وی چې کیدی شي د کسان صحیح ځکه چې دا زموږ پسې خبرې کوي او د یونیورسٹی پسې خبرې کوي نو زموږ هم بهستومانو نو نن الحمدلله مونږ په ملک یونیورسٹی کې څومره وخت تیر کوو څومره روان دي نو په دې باندې مونږ ډېر زیات پراؤډ فیل کوو او آئندہ ان شاء اللہ نیکسٹ جگم دے مونگ بہم دین دس چکر پاری ہوئی گو دین وضو نو ان شاء اللہ مونگ بڈیر پپور امید سرا ڈیر پا خوشحال سر پاری ہوگو نو نیو کسان چکم ہوم ایڈمیشن کئی نو تاس آگے کسان انفارمیشن دا آگے کسان سر ملاوے کے کم چیز یونیورسٹی باری کو دسن اسا معلوماتی نو ما چکم دا خبر ہو کڑے زم چیز زو چ سونا خلق کو ڈسکرج کرے دس بتاس ہوم خلق دی یونیورسٹی باری کی ڈسکرج کرے ان شاء اللہ مجھے کل یونیورسٹی نے پاری ہوگو ان شاء اللہ ڈیر پپور امید سر پاری ہوگو او دی یونیورسٹی یواز دی یونیورسٹی خبر نو نو په فیوچر کې جو هم تاسو د چانه انفارمیشن اخلي د جاب باره کې یا د بل ادارې باره کې نو کایندلی د هغه کسان سره ملاوي کې چې څوک ډیسکریجینګ نه پیدا کوي ثانک یو سو مچ